ارسی یو گینټه زما خواجه سرا پروت پراتو پدی گلیا کې لکه چرګان بشان پراتو توغړیدل تانه ته رنګونه کوسو کوی چې مونږ چرته یو سو کوی چې مونږ چرته یو نپ نننه کوم تا واقع او ټول ته پتا ډایرک را لو پدی باندې پیرو کو سلور خواجه سرا چې دی ویو لګي دغه کې دوه خواجه سرا چې دی اوی د خپل نه جدي غټه مې شو بسم اللہ الرحمن الرحیم افسوسناک خبر دیتا سلے در کوم پہ خبر کے اقبال پلازا پکم کے چی تخوا دا ٹرانس کمیونٹی خلق اسی گی لگ سات پہلا دا دے پلازے مخی تا سلور خواجہ سراو ماندے نا معلوم کسانو فائرنگ کردے دے اور سلور والا زخمیان دے ٹیم پا اسپتال کی دی پولیس تفتیش شروع کردے دے دا ابتدائی معلومات تھی اور ڈیویلپنگ سٹوری دا تفصیلی معلومات بتا سولہ درکوم کتا زمو چینل کرائم کہانی نئی سبسکرائب کرے نو ضروری سبسکرائب کئی گرانو کتون کو دیر ٹائم کے ز دا ٹرانس کمیونٹی صوبائی صدر فرزانے سر موجود ہیں ددی نہ بد دے واقعی حوالے سرم تپوس کو او اوور آل چی ددی کم مسائل دی اگی سرم ددی سرم بعد اگے بار کیم خبر کو جی ددی نہ نئے واقعی معلومات منگتا ہوا ہی او اوور آل چستا سو کم مسائل دی او مکھ کے ساتھ ہے عمل سدے نننے خوم دغه واقع او ټول ته پته ډایرک را لو پدی باندې پیرو کو سلور خواجه سرا چې دی ویو لګې دغه کې دوه خواجه سرا چې دی اغي د خپل نه جدي غټه مې شو دغه اډو کې لګې دلې دي او د دې نه مخ کې زدا وې ما سر هم زمو په خواجه سرا او باندې ګل بهار کې فیرنګ شوې دي چې ګل بهار سي چو سرا او په هغه کسانو باندې دا پولیس چې څونه زمونږ په سیټي کې پولیس سټیشن دي په هغه باندې فایر پرتی دي زدا ویم چې په هغه بلې کار نه کوي کومګه لا کدا وایو چې دلته کې وشو نو دلته کې خواجه سرا دا وایي چې هغه ماکسونه چولو یا هغه چې دینو مخونه نه ښکار کړي دي مونږ هنه پیجند د دې نه مخکې کم پیجندلی شوې دي نو هغه کسونه گرفتار شوې دي زدا ویم په دې 2023 کې تقریبا اته خواجه سرا کې دا قتل شو او په درجنونو ایف آی آر پراته دي په تاسو کسانو باندې پراته دي کم چې دی نه پیژنې خو ځه پراته دي خو چې کم دی پیژنې او کار داوی یې پکړې دي چا چې کالج یې معذوره کړې ده یا چا چې نه نه معذوره کړې ده یا داسې نور دوه خواجه سرا دي چې هغه معذوره شوې دي نو په هغه خو ایف آی آر پراته دي هغه کسان ولې نه نیولې کیږي او زمونږ مخکې رای عمل دا دی چې مونږ به کینو مونږ به درنه کینو او الب پاسو چې مونږ ته یا قانوني تحفظ ملو شی په پاکستان کې او چې ملو نشو نو هر فاجا سره راوي چې دلته مو غیر محفوظ وي وجه صدا چې دا ملزمان نه نیول کیږي ا زبده و ما چې مجرمان که پکې کم نیول شي ويم دي نو ټول پولیس هم یو شانتي نه دي ډېر پولیس دي چې هیڅ د فات دوه نه کمزورې ولګي چې هغه مجرمان دوباره زموږ د کورونو مخه تراشي چې یاره تاسو زموږ سوکو او پولیس زموږ سوکو د فات دوه نه کمزوري دا نن چې کوم واقعو شو که تاسو ته یادې نو ساري یو ویډیو هم وایرل شوی و داسې دمکی دی زه ته تاسو ته ملوشه خو نه وسه داسې سې داسې دمکی نه دمکی خودی ته ملوشه و نه وا د دمکی په کیسه خبر نه ما کومه ویډیو تاسو یاد وای چې کومه وایرل شوې ده دا سحر یو ویډیو وایرل شوې ده چې اجره دا ورسره جمعات دی او هغه به ته وای ما تاسو ته پته نو کوم چې دا درا دم خیل دی یا بور شرکیل دی یا چرات سلی خانه ده یا کویسن خیل دی نو هغه داسې علاقې دي چې داغه اجره او جمعات یو زیوی هغه اجره کې دا غي جمعاتو نه وي ټیک تا نو ازرم چې دغه خواجه سره او تاسو قصور نشته دی یو ریکارډینګ والا چې دی نو د دې سیزن نه ریکارډینګ کړی چې جمعات راغستلې شوی دی بل بوتلو والا له پکار دي چې هغه د دې خبرې خیا زمون لار چې د نوم دا د وی د مولا مند چې هغه تر جمعاته پوری زمون هم دغه د جمعو بدر نه کینو ولې دا اوس په له خو به یو قتل کېدو اوس په یو ځای باندې چې پنځه پنځه او شپږ شپږ بجې لیکيږي نو زمونږ هغه خومدارې چې مونږ به درنه کینو ولا به پاسو چې مونږ ته د دې دا چې کم فایار پراته دي دغه کسان نیول پکار دي او هغه مونږ وایو چې دوه درې بجې کړونې نیولې شي مونږ به قدم اوچتو ګرانو کتون کو تاسو د فرزانې خبرې اورې دي آی روز د دې وینا دادا چې په خواجه سراو باندې ډزې کیږي قتل کیږي زخمیان کیږي خو د دې وینا دادا چې د دې ملزمان نه نیول کیږي او دی وایي چې کوم کې سونو کې ملزمان اوم نیول شي هغه کې دفعات دومره کمزوري وي چې به ملزمان زر رها شي گرانو کو تن کو دیر ٹائم کے زیادہ اقبال پلازے صدر کالجے سر ولاڑے دن نہ درے میں آشتے مخ کے عمدہ سے دے دے کے فائرنگ شیو
دی په زخمیان شو د دې وینا دا چې دی داوم کړي دا پولیس ته بار بار ایس ایس پی ته ملاقات کړي دی خو تر اوسه پورې د دې ملزمان اون نیول شو دی سره به نه هوا واقعي حواله سره او اوور آل د دې مسایل حواله سره خبرې کو جی نه نه واقعي ډیټیل وای او تاسو سره کم فایرنګ شو ملزمان اوسه پورې ونی نه نیول شو د نن واری سره خدامه سره چې دا درې ورځې دونونه و مونږ نه راوتو نن مونږ دې کې بار راوتو دوه کسان ناله په بایک باندې ماکسونه ټول فیرینګ وکړو زموږ سرور خواجه سره یې وشتو بلکې په موږ هم فیرینګ کړی دی چې موږ کوم ځای ناست وو هغه ځای هم لګېدلې دی خو موږ ته شاید دی خوښ او فیرینګ وشو او دا بله مسله چې دا خو ما ایس ایس پی صاحب ته ویلي ډی سی پی صاحب ته ویلي سی چو صاحب ته ویلي ما چې په کوم نمبر دمکیان راکې هغه نمبر ما ورکړی دی سی چو صاحب لا بلکې باقاعده تاسو مرا سره وې میټینګ کې ناست وو هغه نمبر ما په تاغې پورې دی په هغه نمبر باندې هیڅ نوټس هم نه دی هغه سینه دی هغه کسان گرفتار کړو نیا کسان ونیسل نیا لمبر ته ٹرائی وکړه نو زم دا دغه زما درې میاشتې وشوي او زم تپوس نه کیږي چې زه لکه خپل کې د پلازی صدر يم د خواجه سره صدر يم تا زما تپوس نه کیږي نو زمانه پاتې چې کوم زما شاګردان د دې تپوس پر رستو وسو شي نو دا داسې چې تاسو دلته تاب باندې مړ جوړ شو دلته مخیم شوی وي دا اوس نن مړ جوړ شو داسې هر وخت رزق کیږي نو تاسو تر څو پورې د دې مخه ته ولاړ یې دلته بسو پورې یې بس دا د فکر آباد د پولیس مون سره دا تعاون دی چې مونږ باندې ډزې کېږي هغه نه رارسي یو ګھنٹه زما خواجه سره پر روډ پراتو په دې ګلې کې لکه چرګانو په شان پراتو توغړېدلو تاڼې ته رنګونه کوه څوک چې مونږ چرته یو څوک چې مونږ چرته یو نه پښتنو مونږ سره اجراګانو چتول او نه زموږ پولیس فکر آباد پولیس مونږ سره دا کو بس مونږ خو دې په پاکستان کې ډېر زیات تنگ شو زموږ بار ملکونو ته آفر دی چې مونږ دې بار ملکونو ته واړی ځکه چې پاکستان کو دا پیری خو یو خواجه سره لګېدو دوه دوه لګېدو اوس پنځو شپه ګولي سبا براشی دا ټول به کوتر کی مشین براوال ټول به کوتر کی نو تاغیب هم سره دغه ونشي په دې یک بار پلازی کې سمر خواجه سره اوسي په دې کې 300 300 دی ټول ودونو لزی کې د دې دلته د رزق مطلب چې خوراکس کاک ته جامیری کپڑے دی زندگی څنګه تیری کی پسته تیری دی و زندگی موږ دغه شان تیرو لکه چې څنګه غس کی تیری هغه شان زم زندگی تیری دی اسپو تم لکه سو کو ساتي هغه ورته خوراک واچی خاک ورته واچی موږ خو پښتانه راته خوراک دغه چې جګل تنا باندې بار نه روانې ډزو کی نو تاسو سره هډر خلک ډېر مينم کوي کنه بیا دا ډزو والا واقع په کې ولې راشي دا چې دا کم کینګ ګروپونه اوس راوتی دي په دغه ګروپونه دي دغه نه کورشته نه ورشته نه درشته 55 زری پایاري دي په راځي دا نور نور مخکوري هغه ویراش بمګا سي می پایاري دا نور نور ل دا نن خو پته نه لګي کنه اوورال دا زه په زه چې راګانو باندې فایرینګ کیږي زخمیان کیږي مړ کیږي دا وجه صدا وجه وجه دا چې پاکستان کې انصاف نشته دي لکه تاسو خلکو له ودونو لزی پروګرامونو لزی نو دسته خبره ولې راشي بس دسته دا خبره وځي چې اوس نن سبا د مو کور خپل پردیم نه یو او پاکي کپڑے واجی تماچا ولا مور والی ویزه وزګار ګرځي بس اجراګانو لنه بس اجراګان نه پیسو افرونه کوي اجراګان نه د موبایل افرونه کوي اجراګان سر نه بس دغه چلی دا ویلی مو او رو دا چې لکه خلکو ایش اجراګان د خلکو نه ډیره زیاتې پیسې اوخري او بیا وسره دوستانه نه کوي پته خو چې لکه دې دې نه غواړي دي ژراګان په خپل د تمځم چې کم چانه پیسې خو نه غي کومګه یو مونږ وښتو دا خدای په کار چې غي وښتو نه غو دنیا ته پر چې موږ د دینه پیسې خوړلې دي موږ د دینه دولتونه خوړلې موږ ولې نه هم په ځای ولې نه موږ دې خو په موږ روپې هم نه د خوړلې موږ ولې ستا مطلب دا چې دا خلک دي چې کم تاسو نه شو کی کوي چې شو کی او دا کی زمونږ نه کوي بلکې د پښتنو نه کوي دا په رنګ روډ باندې خپل تاسو کوته 55 لاکھ روپے واغوستے نا بم دچا خوب بای خپ کیمرو کیمرا غلی خپار چ گئی تاغی س تاون نو شن زم بخواج سرا یم گو نو دا پلارم تا پوس کی نم مور تا پوس کی نم رونا خوین دے تا پوس کی نظم بس تاون شی دیرم شوکه